السلام علیکم ملګرو جنید خان ما ساينس یو ایکسپریمنٹ کړي اوس 2021 کې چې هغه 1400 سال مخکې مولا الله پاک په قران شریف کې ویل دي دا باز خبره چې وور یاریان بشي او ډیر شکر به وسه چې الله ستاسو لک لک شکر دي چې زه دې مسلمان پیدا کړي ما په مسلمان ملک کې دې پیدا کړي ما آزاد دې پیدا کړي ما آزاد لشم مسکول شم د ستاسو نعمتونو نه فائدې شته شم سر هغه چې کوم ایکسپریمنٹ کړي دي دا غي سر نتایج داسې دي ای وای کنه ساينس میډیکل ساينس سوی دا وای کنه چې یو کس تا ماف کونو استاد رل بس کون ملو شي او کنا تا زړه کې د بدلی خیال را وسو چې د فلانی د بزب بدل داخله ما نو تب د بلډ پريشر مریض شي تب د ټینشن مریض شي تب انزایټی شي او قرآن شریف کې الله پاک 1400 سال مخ کې ویلی دي چې بل کس ته او بخ بل کس ته معاف کا بهشک الله پاک بخون کې او معاف کون کې ذات دی نو هر څه کوي ګوره د الله پاک زړه له سکون سوک ورکي الله پاک ورکي ټینشن کې سوک الله پاک مبتلا ټینشن کې مبتلا کیږي سوک څنګه الله پاک مبتلا کوي د بيماريانو چې زموږ جسمونه لري دا څنګه راځي دا د الله پاک کار دی ټول هر څه د الله پاک په کنټرول کې دي او نن سبا تاسو ګورئ مونږ خلک سکون سکه دا کو مونږ خلک سکون موسیقۍ کې ګورو مونږ خلک سکون په دولت کې ګورو مونږ خلک سکون په گاډو کې ګورو مونږ خلک سکون په غټو غټو بنگلو کې ګورو او چون کې سکون چې کوم دی د جمعات په چټای کې دی د جمعات په پور کې سکون دی د جمعات په فرش باندې سکون دی جون جمشید وی وای 5 سٹار ټولو کې ما جون تیر کړی دی ډیر غټ غټ ژوندو کې ما جون تیر کړی دی داسې ژوندو کې ما ټایم تیر کړی 5 سٹار ټولو کې چې هغه لا تور دن نشي نو وای تا لا پته لګی چې دا سمره ایکسپنسیو زیاده خو چې کله وای زه تبلیغ نه راغم او جمعات کې په فرش باندې ودو شم او مال چې سمره سکون ملو شو نو ما دا محسوس کړ چې الله ستاسو سکون خو چې کوم دی دیږي ستاسو په کور کې موجود دی په فرش باندې په پور باندې موجود دی او ما خپل سکون کم ځای کې کتو ما خپل سکون په 5 سټار ټولو کې کتو ما خپل سکون په موسیقۍ کې کتو نو جنید جمشید بیا هغه نه پس چې کوم دی لایف ټول چین شو ټرننګ راغ لایف چې کوم دی ټول ژوندۍ بدل شو نو دا غرنګ چې موږ هم کوشش وکړو الله پاک درځه کول کوشش وکړو نو الله پاک موږ له هر سره کې او د زړه سکون نه چې نوی کنه نو کتا سره ډیر هم دولت وی تاسو سره ډیر هم مال وی تاسو سره ډیر سوي چې د زړه سکون دی نوی کنه نو دا هر څه چې کوم دی دا یوزلس دی دینه نور خلک فائدې اخلي او ته فائدہ نه شېشته تاسو به کتلی ویډیو داسې خلک وي چې غي پر جسم باندې روغ رمټ وي او بل هغه له الله پاک ډیر دولت ورکړي وي خو جسم کې داسې څه نقصان وي یا شوګر وي یا های بلډ پريشر وي یا داسې خلک چې دغه د جبي ټیسټ نه وي داسې خلک چې دغه د خلک د توکان نه جوړيږي نو خو به دولت من خلک خو هغه خپل دولت نه فائدہ نه شېشته په غي باندې الله پاک دولت ورکړي خو خپل نعمتونه په بنکړي وي دا الله پاک چې کم نعمتونه دی هغه کولاو نشي وړي ای وای کدا مې خور شوګر مې دی های شوګر مې دی مړ بشم دا مې خور بلډ پريشر مې دی هارت اٹیک پر باندې راشي دا سي د الله پاک نعمتونو انجوای کولو لپاره د الله پاک رضا مندي په کار راځي موږ الله پاک رضا کو نو الله موږ د الله پاک د نعمتونو انجوای کو نو دا ساينس یو مسمی یو کته یو سټېټمنټ ما وې تاسو سره هم شریکم چې ساينس دومره موده پس د الله پاک قرآن شریف کې چې کوم الله پاک څه فرمایلی دي ساينس میډیکل ساينس چې کوم دی اوس هغه ځل را ورسېد او الله پاک مونږ له 1400 سال مخکې مونږ له ویلي دي چې سکون چې کوم دی اخ صرف او صرف ما سره دی سکون چې کوم دی صرف او صرف زما په ذکر کې دی او ډیپریشن او ټینشن نه ځان بچ کوي نو بل مسلمان سره خو کوي بل مسلمان معاف کوي که تا سره بدم کړي معاف کا تا زړه له سکون ملو شي او شاړون ته ویډیو و امید لرم ویډیو بل اساس په خشي وي نور ویډیوز کتل لپاره جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیکئ ډیره زیاته مننه. السلام.